امر بالمعروف مسلمان نهي لمنكر كوا سم صفا عمل كل لارد پیغمبر كوا سم صفا عمل كل لارد پیغمبر كوا امر بالمعروف مسلمان نهي لمنكر كوا سم صفا عمل كل لارد پیغمبر كوا سم صفا عمل كل لارد پیغمبر كوا تخو مسلمانی باید وکړی په قرآن عمل تخو مسلمانی باید وکړی په قرآن عمل فقه احادیث د الله په فرمان عمل فقه احادیث د الله. بسم الله الرحمن الرحیم. د منار اسلامي راډیو درنو اوریدونکو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. درنو اوریدونکو زه ګل احمد توحیدی د محمدی ارشاداتو د پروګرام په وړاندې کولو ستاسو درانه چوپړ ته حاضر یم. الله عز وجل دې زمونږ او ستاسو د فیدی وړو ګرځي. زمونږ درس دې مشکات المصابيح څخه باب الاعتصام بالكتاب والسنه شروع تر دې زیا سلور د حدیث مونږ بیان کړو. په دې باب کې رازو په دې باب کې 15 نمبر حدیث دا رمبه د حدیث الفاظ به شرح د حدیث. وعن انس رضی الله عنه قال قال لي رسول الله صلى الله عليه وسلم يا بني إن قدرت أن تصبح وتمسي وليس في قلبك غش لأحد فافعل. ثم قال يا بني وذلك من سنتي ومن أحب سنتي فقد أحبني ومن أحبني كان معي في الجنة. رواه الترمذي. ده أنس رضي الله عنه سخ روايات دي فرمائي رسول الله صلى الله عليه وسلم ارشاد فرمائلو زما د پاره او ویلی اے زما زویا اے بچیا ان قدرت ان تصبح و تمسیا کته په دې قدرت لري چې سبا کې او ماخام کې یعنی د سحر نه ماخام پورې په داسې حال کې تیر کې چې ولیس فی قلبک غش لاحد چې ستا په زړه کې هیچا سره کینه نه وي ففعل نو داسې وکړه دا ضروری خبره ده. ثم قال بے او فرمائلو یا بنی اے بچیا وذالک من سنتی دا زما سنت تی ومن احب سنتی فقد احبنی سوچ زما سنت محبوب گنی خوخ گنی نو آغا فقد احبنی نو آغا زما سر محبت لری آغا زما محبوب گنلم ومن احبنی کان معی فی الجنہ چا جز محبوب گنلم ما سر محبت وک نو ما سر اپ جنت کیو زی. دا حدیث امام ترمذی راوڑی. مقصد حدیث دا دی چې د مسلمان مؤمن په زړه کې باید د هیچا سره حسد او کینه نه وي، هیچا سره د دوکې اراده ونه لري، بلکې د ټول ورس په داسې حالت کې تیر کړي چې د یو مسلمان سره هم زړه کې دوکه نه وي او کینه نه وي. او د حدیث کې بله فایده دا ده چې یا بنی نه معلومیږي چې پردي هلک ته دا جایز دی چې ته ورته د شفقت د وجه نه وي چې اے بچیا. او دی حدیث کی بیدا خبر ہے کہ ان قدرت ان تصبح و تمسیا دا ذکر وائی کہ دا قدرت نہ بروی نو بیا خو انسان مکلف نہ دے. او بدی کی اشارہ دا او ترغیب دے چی اے انسانا پزان کی دا دی خبر قدرت پیدا کرا چی تا دا سحر نہ ماخام پوری وقت پاس کری او ستا پزر کی دا ہچا دا پارا غش دوکا نوی او کینہ نوی ان تصبح و تمسیا د دینه مراد همیشه والے دے پدی حالت بانی یعنی ستا همیشه ژوند پدی سی حالت کی تیریگی چې د بل مسلمان سره ستا پزړه کې هیڅ حسد او کینه نیوی. غش لاحد غش په مقابله د نصحت کې راضی غش ویل کیږي و هو عدم اراده الخير للغير او نصحت چې دی هو اراده الخير للمنسوح له. بیا غش دی ته وایي چې د چا د پاره د خیر اراده نه لري انسان او نصحت دی ته ویل کیږي چې د بل چا د پاره د خیر خواهی اراده ستاوي. غش په معنا د خیانت هم راځي او په معنا د کینې سره هم راځي. نبی صلی الله علیه وسلم وایي دا زما سنت دی او سوچ زما د سنتو سره مینه لري هغه زما سره مینه لري، سوچ ما سره مینه لري او ما سره جنت کی. بې د معیت دا معنا نه ده چې د نبی صلی الله علیه وسلم سره په درجه کې شریک وي، بلکې دا معیت فی الدخول دی. جنت ته به دا انسان داخلیږي او مقصد دا دی چې دا مونږ دواړه به جنت ته داخل شو.
او دغه معیت مراد دی ځکه چې پیغمبر سره څوک درجه کې یو شانته کېدی نه شي. او حدیث کې ترغیب دی چې ای زما امتیانو زما د سنتو سره مینه وکئ ستاسو دپاره د جنت د تللو یوه ذریعه هم دا ده. قرآن کریم کې الله فرمایي اعوذ بالله من الشیطان الرجیم قل ان کنتم تحبون الله فاتبعونی یحببکم الله ویغفر لکم ذنوبکم. پیغمبر دې خلکو ته ووایي که تاسو د الله سره مینه لرئ دا وده محبت د الله سره کوئ نو ما پسې سیده راشئ زما پوره تابعداري وکئ الله به تاسو سره مینه وکړي ګناهونه ورته معاف کړي. درجه دې حدیث چې دی اسنادو ضعیف رواه الترمذی و باسناد حسن غریب او په سند کې چې دی علی بن زید ابن جدعان دی دا ضعیف دی. ظاهره دا ده چې امام ترمذی ورته حسن ویلی دی وجه دا ده چې دې حدیث نور شواهد شته. رازو پم دی باب کې شپږ درشم لمبر حدیث تا وعن ابي هريره رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من تمسك بسنتي عند فساد امتي فله اجر 100 شهيد. رواه البيهقي في كتاب الزهد من حديث ابن عباس. ابو هريره درهونه روایت دی چې رسول الله صلى الله عليه وسلم فرمایلو چې زما دا امت د خرابېدو په وخت کې چې څوک زما سنت را ټینګ کړي هغه ته به د 100 شهیدانو ثواب ملاویږي. من تمسک بسنتی عند فساد امتی چا چې زما په سنتو باندې منګوله ولګوله را ټینګ یې کړه په هغه وخت کې چې زما امت کې خرابې پیدا شوې او د سنتو نه هغوی سرغړونه شروع کړي فلهو اجر 100 شهید د ده دپاره د 100 شهیدانو ثواب حاصلیږي. امام بهقی دا روایت خپل کتاب زهد کې راوړی دی او د عبدالله ابن عباس څخه نقل کړی دی. من تمسک تمسک منګولې لګول او عمل کولو ته وایي یعنې زما په سنتو باندې منګولې ولګولې عمل یې شروع کړ عند فساد امتی یعنې کله چې امت ګډوډ وي او په سنتو باندې عمل نه کوي جهالت په دې امت غالب شوی وي بدعات هم عام شوی وي د دې وجه نه مولا علی قاری مرقات کې لیکي عند غلبة البدعة والجهل او دا سنت خلق بد گنی نو دا انسان را پاسیږي او په دې سنت عمل شروع کړي دله به د 100 شهیدانو اجر ورکولی شي. بیا دلته صاحب د مشکات چې دی د حدیث په آخره کې وایي رواه او زی خالی پریدي. معلومیږي دا چې صاحب د مشکات دا حدیث په کتابونو د حدیثو کې نه دی موندلی نو ځکه دا زی خالی پریښی دی. او دغه روایت چې دی امام بهقی په کتاب زهد کې راوړی دی او ابن عدی په الکامل کې راوړی دی او منظری په ترغیب کې راوړی دی او شیخ البانی رحم الله په سلسلة الاحادیث ضعیفه کې راوړی دی او دا روایت ضعیف جدا دی. په دې کې حسن ابن قتیبه الخزاعی المدائنی په کې متروک الحدیث راوی دی. دار قطنی وی چې دا متروک الحدیث دی. ابو حاتم وی ضعیف دی او بعض علما د تواهی الحدیث ویلی دی. بل روایت په دې معنی باندې دی په طبرانی کې چې په هغې کې فله اجر شهید راغلی هغه صرف ضعیف روایت دی او دا ضعیف جدا دی دا مخکې روایت ځکه په هغې کې عبدالعزیز ابن ابي روات راوی دی په هغې کې لږ ضعف شته دی. خو به هر حال که دا روایت ثابت شي نو بیا دې شخص ته د شهید اجر ولې ملاویږي ځکه چې شهید کله ولګي نو داسې وي لکه د انسان د چې میګې ټک ورکړي او دغه انسان چې کله په سنتو عمل کوي نو دته هر ورځ د مبتدعینو د لاسه نوي نوي خبرې کېږي تهمتونه لګولی کېږي په د کنځلې ورته کېږي نو زړه ته درد رسیږي د دغه د وجې نه دته د شهید اجر ملاویږي. او یو شاعر وایي جراحة السنان لها التیام ولا التام ما جرح اللسان د ژبې زخم سخت وي او د نیزې زخم چې دی هغه دومره سخت نه وي هغه جوړیږي. نو حدیث اگر چې ضعیف دی خو معنا یې صحیح ده ځکه چې د سنت عملي کولو کې ډیر اجر او ثواب دی د الله د رحمت نه بعیده نه ده خو د اصول الحدیث مطابق چې دی حدیث ته ضعیف ویلی کېږي. او د دې په شان بیا ډېر حدیث راغلي علیکم بسنتی و سنت الخلفاء الراشدین. نو موږ او تاسو ته پکار دی چې د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم د سنتو قدردانی وکړو د هغه عزت او احترام وکړو هیڅ یو سنت د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم سپک ونه ګڼو که هغه امین په تیزه ویلي که هغه رفل دین وي که هغه په سینه باندې لاس کېښودل وي که هغه صف کې یو بل سره جخت ودرېدل وي او که هغه عقیقه وي که هغه ولیمه وي
د دې ټولو قدردانی په کار ده. او زمونږ ستاسو پا د کامیابۍ د اسباب نه لوی سبب هم دا دی چې د محمد رسول الله سلم د سنتو سره مینه او محبت وکړو او په هغې باندې عمل وکړو او په هغې منګولې ولګوو. راځو په همدې باب کې و درشم لمبر حدیث ته. وعن جابر رضی الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم حين أتاه عمر فقال إنا نسمع أحاديث من يهود تعجبنا أفترى أن نكتب بعضها؟ فقال أمتهوكون أنتم كما تهوكت اليهود والنصارى؟ لقد جئتكم بها بيضاء نقية ولو كان موسى حيا ما وسعه إلا اتباعي. رواه احمد والبيهقي في شعب الايمان. د جابر تنه نه روایت دی د رسول الله سلام نه روایت کوي کله چې رسول الله سلام ته عمر تنه راغ فقال نو عمر تنه ویل ان نسمع احاديث من يهود من د يهودنا حديثنا اورو تعجبنا اغم تخ معلومیږي افترى ان نكتب بعضها ايات من ته اجازه را کوي ان نكتب بعضها چې بعض من داغینه ولیکو. فقال محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایل امتهوکون انتم کما تهوکت اليهود والنصارى ایا تاسو هم داسې حیرانی څنګه چې يهود او نصارا حیران دي. لقد جئتكم بها بيضاء په دې خبره خپوشي چې ما تاسو ته صفا او روخانه شریعت راوړی دی. بيضاء تکسپن نقیه صفا او سچه ولو کان موسى حیا که موسی ژوندی وي علیه الصلاة والسلام ما وسعه الا اتباعی نو هغه لبه نه وی جایز مگر صرف زما تابعداری او زما پیروي. رواه احمد دا حدیث امام احمد روایت کړی دی او امام بیهقی روایت کړی په شعب الایمان کې. راځو تشریح د حدیث ته. افترا ان نكتب بعضها د عمر فاروق رضی الله عنه سره دا کار دوه ځله شوی دی. یو په دې موقع کې چې ده د یهود او نصاراو د خبرو لیکلو اجازه ته غوښتلو. دویم وروستو فصل ثالث کې حدیث راځي چې عمر فاروق رضی الله عنه د تورات تلاوت شروع کړو نو نبی صلی الله علیه وسلم ورته غوسه شو. دا وجه ده چې عمر فاروق رضی الله عنه دا تعلیم زده کړی و چې چا د قرآن او حدیث په ځای بل کتاب ویلو هغه له به یې سزا ورکوله لکه په کنز العمال او کتاب ابن عبدالبر او حیات الصحابه کې یو روایت دی. عمر ابن خطاب یو سړی ووهلو کله چې هغه د دادینال علیه السلام کتاب د ده په وړاندې ولوستلو او دای چیرته موندلی و ورته وویل انما اهلک من کان قبلکم بانهم اقبلوا علی کتب علمائهم. هغه قومونه هلاک شوي دي چې هغوی د علماو کتابونو ته وړاندې شوي دي او تورات او انجیل یې پرېښی دی. استاسو قرآن پرېږدی او بل کتاب لولی او د هغې تلاوت کوئ. نو دا تعلیم عمر فاروق رضی الله عنه د دې حدیث نه زده کړی دی. نو د عمر فاروق رضی الله عنه په دې روایت کې فکر کول پکار دی چې د الله کتاب انسان پرېږدي او د ملایانو کتابونو ته متوجه شي او د الله د کتاب علوم و معارف او رازونه ترې پاتې شي د ده به څه حال وي. او دا په دې زمانه کې د امت ډېرو ملایانو دا کار کړی دی او لګیا دي کوي چې د ملایانو کتابونه پیش کوي او په هغې باندې ځان پوه کوي او د الله د کتاب نه ورځ په ورځ غفلت کې پرېوځي او د ملایانو په کتابونو ښه پوهېږي لیکن د قرآن په ترجمه نه پوهېږي د احادیثو نه ورته مسله نه ورځي او د کتاب نه حواله او مسله ښه پیش کولی شي. بیا سوال دی چې د دې حدیث باوجود هم علماو د امت چې د تورات و انجیل کتلی دی او تفاسیرو کې ترېنه هغې نه نقل کړی دی دا ولې دی ملایانو خلاف کړی دی د علماو؟ نو د دې یو جواب دا دی چې دا منع هغه وخته پورې خاص وه چې کله وحی نازلېدل او محمد رسول الله سلم ژوندی و. د دې دپاره چې سنت تقریری جوړ نه شي بیا به خلکو قرآن او حدیث پرېښی وی او د یهودو نصاراو قصو پسې به روان شوی وی او هغه به یې لیکل او خورول وی. او د شیطان کوشش خو دا دی چې بې مقصده خبرو کې انسان مشغوله کی او ډېر مصروف کی او قرآن و سنت نه پرېږدي. لکه اوس زمانه کې خلک په دې منطقو او فلسفو کې ډېر ورنوتې دي طالبان بګې ډېر مشغوله دي او د قرآن او د سنت درسونه ډېر غافله دي. او زما غوښتنه د دغې علماو نه دا ده چې کوم احادیثو درسونه کوي محدثین دي حدیث خلکو له بیانوي
دوی باید د حدیثو دوره دو درې کلو ته وباسي تر څو زمونږ طالب العلمان چې دی په احادیثو ښه پوه شي. نو د احادیثو کتابونه مصطلح د احادیثو دا ورته ښه وروپېژندلی شي او فني او مسلکي علما هغه تدریس کړي او طالبان تشویق کړي چې د احادیثو د قرآن د زده کړې په مونږ باندې حق دی چې دا به مونږ زده کوو. نو نبی صلی الله علیه وسلم چې دی ځکه منع وکړله چې سنت تقریر جوړ نه شي. دویم جواب دا چې نبی صلی الله علیه وسلم وروسته اجازت ورکړی دی په دې قول خپل سره چې حدثوا عن بني اسرائیل ولا حرج، په دې کې څه حرج نشته بني اسرائیلو واقعات بیانوي او کله چې زموږ دین سره موافق وي. بل جواب دا دی چې یو مطالعه ده او یو د کتاب لوستل دي په نیت د عبادت. نو اول روا دی او دویم ناروا، که د مطالعې د پاره او د خصم د ماتولو د پاره نو بیا خیر دی او که د نیت د ثواب او د عمل د پاره نو بیا نه دی پکار. نو دلیل په دې باندې دا قول الله تعالی دی: قل فاتوا بالتوراة فاتلوها ان کنتم صادقین، تورات راوړی او ویل ولې که رښتینی. دارنګه حدیث کې دی چې په یهودو کې کومې زنانه زنا کړې وه نو دوی د فیصلې د پاره رسول الله سلم ته راغل، نبی سلم پرې د رجم حکم وکړلو، نو یهودیان د دې نه منکر شو او ویې ویل چې په تورات کې رجم نشته. نو نبی صلی الله علیه وسلم ورته وفرمایل چې تورات راوړې، تورات یې چې راوړو او یو یهودی عبدالله ابن سوریا په نامه باندې لوستل شروع کړل، نو آیات د رجم باندې لاس کېښودو، هغه یې پټ کړلو. مخکې وروسته یې لوستلو، نو عبدالله ابن سلام ورته وفرمایلو ارفع یدک، لاس اوچت کړه. هغه چې لاس اوچت کړلو فاذا آیت الرجم تلوح، نو آیات د رجم پکې راښکاره شو. نو حدیث کې هم تورات راوړل شوی دی او نبی صلی الله علیه وسلم په وړاندې لوستلی شوی دی، نو هسې مطالعه کول جایز شو. تهوک، تهوک په معنا د تحیر او حیرانتیا سره دی. نو تاسو اوس حیران شوي استئ، حیرانتیا کې پراته، لکه څنګه چې یهود نصارا په حیرانتیا کې پراته وو. لقد جئتکم بها، دا ضمیر ملت ته راجع دی، اگر چې هغه مخکې نه دی ذکر شوی خو حکمن ذکر دی. او هغه وجه دا ده چې د دین خبره شروع ده. بیضاء سپین دی، یعنی واضح دی، مشکل نه دی. نقیه صفا دی د شرک او شبهاتو نه. نبی صلی الله علیه وسلم به وایي ګوره دین صفا راوړلی شی، خو که موسی علیه السلام ژوندی وي نو هغه به زما تابعداري کوله. بل چاته اجازه نشته چې هغه مطبوع شي او خلک د هغې تابعداري کوي. ولو کان موسی حیا الان، یعنی اوس که موسی علیه السلام ژوندی وي نو زما تابعداري به کولی، د هغه تابعداري به نشو کیدلی. دې لفظ کې ډېرې فایدې دي. یو دا چې هر کله موسی علیه السلام ژوندی نه دی او یهود حیران شوي هم دي، نو د حیران نه څنګه دین زده کوي. دانی که دغه موسی علیه السلام نبی پیغمبر راغلی وی هغه به زما تابعداري کولی، نو تاسو ولې د هغه چا نه زده کړه کوئ چې هغه سې حیرانتیا کې واقع شوي دي؟ بل دا چې دا دلیل دی په موت الانبیا باندې چې موسی علیه السلام مړ دی، ځکه دلته لو راغلی دی، یعنی بالفرض که موسی ژوندی وي نو زما تابعداري به کولی، خو زما تابعداري اوس نه کوي ځکه چې مړ دی. د پیغمبران علیه السلام وفات چې څوک نه مني هغه په قرآن او حدیث نه پوهیږي او یا مکابره کوي. انبیای کرام علیهم السلام په دنیا کې ژوندنی دي، البته د برزخ په لحاظ ژوندي دي. هغوی له برزخي حیات ثابت دی، لیکن دنیایي حیات نه دی ثابت. بل دا صحیح روایت په دې الفاظو دی چې صرف موسی علیه السلام پکې راغلی، لکه دا روایت شو. او بعض روایتو کې لو کان موسی و عیسی حیین راغلی، لکه حافظ ابن کثیر په تفسیر کې دوه ځله راوړی دی، یو ځل سورۃ ال عمران کې، دویم ځل په تفسیر د سورۃ کهف کې. د ابن کثیر دا طریقه ده چې حواله ورکوي، لیکن دلته یې حواله نه ده ورکړي، بلکې داسې ویلی دی. وفي بعض الحادیث، په دې وجه محققین علما فرمایي چې دا حدیث په ابن کثیر کې چا دس کړی دی، د ځان نه نیسته دی، عیسی لفظ په کې صحیح نه دی. او بل دا چې دا خلاف دی د هغه احادیثو متواترو نه چې دلالت کوي په حیات د عیسی علیه السلام، چې عیسی علیه السلام ژوندی دی بر الله خجولی. او دغه عیسی علیه السلام په آخره زمانه کې راښکته کیږي او نزول به کوي. او په فقه اکبر کې دا چې راوفي بعض الاثار لو کان موسی و عیسی حیین، لیکن دې کې هم سند نشته، شاید چې دې کې هم دس شوی وي، دا په هیڅ کتاب د حدیثو کې نشته. نو معلومیږي چې صحیح روایت دا دی چې لو کان موسی حیین،
ما وسعه الا اتباعي د سره بل روایت کې دا الفاظ زیاتی چې لو بدالکم موسی حیا فاتبعتموه وتركتموني لضلتم کتا است موسی ژوندې راخاره شي او تاسو د هغه تابعداري وکړي او ما پرې دی نو خامخا به گمراه شي. نو د دې الفاظو نه دا معلومیږي چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم د تابعداري په مقابله کې دی او نبی تابعداري کول سبب د گمراهی دی که خلق د رسول الله صلی الله علیه وسلم تابعداري پرېږدي او د موسی علیه السلام په روان شي نو دوی به گمراه وي. نو دی عالم او امام چې کله یو انسان تابعداري شروع کړي او بې داسې کلک تابعداري چې د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم سنت به تور ته وړاندې کړي حدیث به وړاندې کړي هغه به دی نه اخلي او پرېږدي وي نو دا به څنګه نه گمراه کیږي. نو په دې حدیث کې تصریح ده او صریح رد دی په هغه چا باندې چې د یو چا خبرې پسې ځي او د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم خبره پرېږدي. درجه د حدیث اسناده حسن رواه احمد والبيهقي في شعب الإيمان وفي سنده مجالد بن سعيد الهمداني وفيه مقال لكن الحديث صحيح لكثرة شواهده من غير رواية مجالد كما عند أحمد من رواية ابن عباس وفي ابن ماجه وعن جابر عن ابن حبان أو دليل باربي مرعات كتل بكار دي إمام الباني وي چې عندي حسن د حدیث ما پوړاندې حسن دی لأن له طرقا کثیره د ده پاره ډېر طرق دی د هغې د وجه نه دا حسن دی. نو حدیث حسن دی او دارنګې د عمل په مقام کې دی او حدیث کې ترغیب دی دې خبرې ته چې موږ او تاسې به د هېچا تابعداري نه کوو د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم د تابعدارۍ په مقابله کې او د چا خبره به نه منو د رسول الله صلی الله علیه وسلم د خبرې په مقابله کې د چا خبره به نه مخکې کوو د رسول الله صلی الله علیه وسلم د خبرې په مقابله کې. دا ایمان دی او دا تقوا ده او قرآن هم د دې صراحت کړی دی. راځو په همدې باب کې 18 نمبر حدیث ته. وعن ابي سعيد الخدري رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من اكل طيبا وعمل في سنه وآمن الناس بوائقه دخل الجنة. فقال رجل يا رسول الله إن هذا اليوم كثير قال وسيكون في قرون بعدي رواه الترمذي. دا أبو سعيد خدري رضي الله عنه روایت دي چې رسول الله صلى الله عليه وسلم فرمایلو چا چې پاکیزه خوراک وکړلو وعمل في سنة په سنت طریقې عمل وکړلو وآمن الناس بوائقه او په امن کې شو خلق بوائقه د تکلیفونو او د زیاتېونه د خلل جنه جنت ته داخل شي. فقال رجل يا رسول الله نو یو سړي عرض وکړل يا رسول الله صلى الله عليه وسلم ان هذا اليوم كثير دا چې خلق خو نن سبا ډیر دی. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم وفرمایلو وسيكون في قرون بعدي نبي صلى الله عليه وسلم وفرمایل زمانه ورسته هم دا خلق وي دسې خلک به زما نه وروسته مشتون لري چې حلال به خوري او عمل به سنت طریقه باندې کوي. راځو تشریح د حدیث ته. حدیث کې یو فایده دار وتله چې حلال خوراک پکار دی او چې کله دې حلال خوړل نو په سنتو باندې عمل توفیق به ته الله درکوي. قرآن کریم کې الله فرمایي یا ایها الرسول اے رسولانو کلوا من الطیبات واعملوا صالحا حلال مال خوری عمل نیک کوئ. طیب هغه مال ته وایي ما اخذ على وجهه چې په حلال او صحیح طریقه باندې حاصل شوی. حلال او طیب یو شی دی کله چې جدا جدا ذکر شي او چې کله یو ځای ذکر شي نو فرق به بیا کولی شي. حلال به هغه ته ویلی شي چې په شرعي طریقې سره ګټلی شوی او طیب به هغه وي چې ما اغذا و انما یعنی چې انسان ته غذا ورکوي او فایده ورکوي. او عمل فی سنت دلتا فی ظرفیه راوړی دی په دې کې فایده دا ده چې دا ټوله زندگی په سنت کې تیروي دغه انسان. و عمل فی سنت یعنی دننه پکې ژوند تیروي د سنتو نه په هیڅ حالت کې بهر نه وځي. مونځ په سنت طریقې روژه په سنت طریقه زکات خوراک څښاک لباس دغه شان مړی ژوندی خوشحالي خفګان واده نکاح بیع او شراء معاملات دا ټول د سنت طریقه باندې.
او خلق په امن کې د تکلیفونو او زیاته او زیانونو نه. بوائقه جمع د بائقتن ده، دا هی او مصیبت توایی. دلته مراد شرور او ضرورونه دي، یعنی چا باندې ظلم نه کوي، د چا سره خیانت او دوکه نه کوي، بی ضرر انسان دی، چا ته ضرر نه رسی. دخل الجنه، یعنی دا به اول ځل جنت ته داخلیږي او د جنت مستحق به ګرځیږي. او د سابقینو خلکو نه بی، یا مراد دا دی چې بی عذاب به ورته دی جنت ته به داخلیږي، عذاب به ورته نه ملاویږي. بی پادشاه خلک چې په سنت عمل نه کوي او ایمان پکې وي، نو دا به هم جنت ته داخلیږي، مګر کله چې الله معاف کړي. او که معافی نه کړي نو عذاب به ورته ورکوي تر هغه وخته پورې چې د الله خوښه وشي، نو بیا به جنت ته داخل کړي. د خلل جنه کې نفي د هغوی نشته، دا به بې الله عز وجل اولن داخل کړي او بې عذابه. او هغه انسان چې هغه په سنتو عمل نه دی کړی، هغه له به عذاب ورکړي او د عذاب نه وروسته به جنت ته داخل کړي. نبی علیہ الصلوۃ والسلام تا هو د صحابه ویلي چې بس دا خلک اوس ډیر زیات دي. نبی علیہ السلام ویلي چې وروسته خلک هم داخله کی، صحابه خو ډیر موجود دي چې دا ټولو کې دا ښه صفات شته، خو خوشخبری وروسته خلکو ده چې دا خلک وروسته خلک کې مشته دي. لکه په صحیح حدیث کې راځي، فی کل قرن سابقون، په هر پیړۍ او صدی کې نیکیو ته مخکې کېدونکي خلک موجود دي. بیا په حدیث کې درې سیزونه د دخول د جنت دپاره اسباب ښودلی شوي دي. اول دا چې اکل الحلال، حلال خوري. دویم، عمل د سنت مطابق کول. دریم، خلکو ته ضرر نه رسول. په دې کې اشاره ده تخلیه او تحلیه ته، یعنی د رذایلو عیبون نه ځان ساتل او په سنتو او ښو صفاتو ځان ښایسته کول. او اشاره شوه صفایی د ظاهر او د باطن ته، او د همدې نه دین جوړیږي. بے عمل بے سنہ نیک عمل، دا مقصد اصلی دے. او حلال خوراک سره بے انسان توفیق دے نیک عمل طرف تا ملاویگی. دا وجہ دا چھ مخی ما تاستی ویلی چھ رسولان تا اللہ، یا ایوہ الرسول کلو من الطیبات و عملو صالحا، یا ایوہ الذین آمنو کلو من طیبات ما رزقناکم واشکرو للہ ان کنتم یاہ تعبدون. اشارہ دے چھ حلال خوری چھ دے انسان سره مدد کے پا نیک عمل کولو بانی. په حرام خوری سره انسان ته د نیک عمل توفیق نه ملاویږي. علما فرمایي چې کل جسد غدیا بالحرام عصا شاء ام ابا، هر هغه بدن چې حرام خوري دا به د الله مخالفت کوي. برابر ده چې خوښه وي او که نه وي، دنه به ضرور ګناه کیږي. او څوک چې حلال خوري نو هغه به د الله تابعداري کوي او فرمانبرداري به کوي. برابر ده که دای غواړي او که نه غواړي. بے خلق دا ضرر رسولو کی نیک عمل بربادی گی، انسان نا مفلس جوڑی گی. کلا چی ضرر پکی نوی نو بیا عمل قبلی گی، نو انسان با مفلس زانه نو جوڑی چی بلتا ضرر رسولی، چا مال خوڑلی، چا تے کنزلی کری، چا عزت اغسی لوٹ کری، نو دا نیک عمل با اغسی لکی گی و انسان لبور کولی کی گی. سند دی حدیث ضعیف تی، مانای سیدہ امام ترمیزی راوڑے دی. وفي سنده رجل مجهول، رجل مجهول بسند كده اسم داغي چده ابو بشر ده، لك امام حافظ بالتقريب كويل، لكن حديث صحيح ده. او غوية اللي صحيح والاسناد ده امام زهابيم داغ سر موافقت کرده. نو حديث كي كلام شتا سندن ضعيف ده لكن معناه صحيح ده. نو من تا ترغيب شو چه من باید زان كي تخليه پیدا کو، بل چالا ضرر ونرسو. خا اخلاق محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم بسنتو بان عمل کول، او حلال خوری او د حرام نزان ساتل. الله عز وجل الذي من غتاس ته ټول دین باندې د عمل توفیق را نصیب کی. دا زمونږ د نن ورځې درس د بیا د پاره چې زه ګل احمد توحیدی ستاسو درانه چو پر ته حاضریږم. په الله مسپارم، الله مملشا. والسلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. گور کافران ستا دا فکرو خراب والغاڑی، گور کافران ستا دا فکرو خراب والغاڑی، شپاورز ایکو شش کرستا دا دن برباد والغاڑی، شپاورز ایکو شش کرستا دا دن برباد والغاڑی. تا هم غیرت وکلا هر لاتین پسی دشتر کوا، سمسفا عمل فکلی لا دا پیغمبر کوا.
تهم غیرت خلقه لازم فزد لشکر کوا سم صفا عمل کلی لا دفی غمبر کوا امر بمعروف مسلمان ایل منکر کوا سم صفا عمل کلی لا دفی غمبر کوا سم صفا عمل کلی لا دفی غمبر کوا